بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. په پریویس لیکچر کې موږ د ارګینیک کمپاوند باندې بحث کړی وو چې ارګینیک کمپاوند د دې دوه مین سورسز دي. فرست نمبر سورسز موږ پلانټس ویلو او سیکنډ نمبر موږ انیمل سورسز ویلو. یعنی چې څومره ارګینیک کمپاوند دي دا به د پلانټس او د انیمل نه حاصلیږي. بیا موږ فردر بیا په دریو کیټګوري کې پلانټس او انیمل ډیوایډ کړیو. انادر سورسز ته کویلم ویلو، پټرولیم هم ویلو او نیچرل ګیس هم ویلو. اوس سلګي خبرې د انیمل سورس حواله سره او د پلانټ سورس حواله سره دوباره یعنی په ډیټیل سره بیا دغه لیکچر چې کوم دی مخکې بوزو، دا کوم پریویس چې کوم لیکچر وو پاغي کې فرست نمبر چې زمونږ سره کم سورس سے پلانټ سے، سیکنډ نمبر سورس زمونږ سره انیمل دی. په دې باندې نور هم لږ بحث کوم. زما نوم دی محمد عدنان خان او تاسو ګورئ زما یوټیوب چینل ایکسپلور د ورلد اف کیمستري. راځو خپل ټاپک سایډ ته. سورس اف ارګینیک کمپاوند. Source of organic compound. Two big sources of organic compound. The first one is plant and another one is animal. Plants and animal, two big sources. یعنی څومره چې ارګینیک کمپاوند دی هغه به یا د پلانټس نه حاصلیږي یا به د څه نه حاصلیږي یا به د انیمل نه حاصلیږي. پلانټس وایو، انیمل سورسز وایو. فرست نمبر زموږ سره ټو ټایپس اف پلانټس دي. یو زموږ سره داسې پلانټس دي چې هغه څه ژوندي دي. څه دي؟ ژوندي دي. مینز لکه غټیږي، گروث کوي. ټیک شو؟ دا زموږ سره کم پلانټس دي. دا هغه پلانټس دي چې کم زموږ سره ژوندي دي. بیا زموږ سره هغه پلانټس چې راوغورځي، ډیډ شي، مړه شي، ختمیږي، نو د دې نه به کوم ارګینیک سورس موږ ته میلاویږي. یعنی دا ارګینیک سورس دی دا پلانټس، خو کوم ارګینیک کمپاوند به موږ ته میلاویږي. ټیک شو؟ فرست نمبر موږ هغه پلانټس وایو چې کوم پلانټس زموږ سره سوي هغه کې ساوي، هغه خپل گروث کولی شي. نو چې کله گروث کولی شي د دې نه زموږ سره کوم ارګینیک کمپاوند حاصلیږي. فور ایگزامپل کاربوهایډریټس، پروټینز، وایټامینز اینڈ آئلز. دا فور چې کوم زمونږ سره سری ارګینیک کمپاوند دی، دا ارګینیک کمپاوند اٹ از derived from plant. It is comes from such a plants. دا راځي د کوم ځای نه؟ دا د پلانټ نه راځي. د کوم ځای نه راځي؟ پلانټ. کاربوهایډریټ، پروټینز، وایټامینز، دا سره آیل شو، فیټس شو، لیپټس شو، دا ټول زمونږ سره د کوم ځای نه راځي؟ دا زمونږ سره زیات د پلانټس نه راځي. دا خبره ذهن کې یاد ساتئ. اوس کاربوهایډریټ، پروټین، وایټامین اینڈ آئلز دې ته موږ یو بل نوم هم ویلی شو. څه نوم ورته ویلی شو؟ دې ته موږ ویلی شو نیچرل پروډکټس. نیچرل پروډکټس ورته ولې وایو؟ چې کوم یو څیز انیمل دی، پلانټس دی، یعنی پلانټس دي، دا خو څه دي؟ خدای پاک پیدا کړي دي، نیچرلی دي. نو چې کوم د سورس نه کوم کمپاوند حاصلیږي او د هغې سورس نیچرل و، نو هغې پروډکټس ته موږ نیچرل پروډکټس وایو. نو دا زموږ سره څه دي؟ دا زموږ سره نیچرل پروډکټس دي. دې ته موږ نیچرل پروډکټس نیم هم ورکولی شو. ها، اوس زموږ سره کاربوهایډریټ یعنی کاربوهایډریټس دا زموږ سره یو ارګینیک کمپاوند دی. په دې باندې یو فردر بیا په ډیټیل باندې خبرې کوو. خو ارګینیک کمپاوند دی کاربوهایډریټس. دا کاربوهایډریټس په څه کې موجود دي؟ ویټس کې موجود دي، میز کې موجود دي، پوټیټوز کې موجود دي، بیرلی کې موجود دي، اینڈ رائس کې موجود دي. دا ټول زمونږ سره سری، دا ټول زمونږ سره خوراک دی. د دې خوراک کې زمونږ سره کاربوهایډریټس میلاویږي. څه میلاویږي؟ کاربوهایډریټ. واټ از کاربوهایډریټ؟ کاربوهایډریټ از ا ارګینیک کمپاوند. دا سری ارګینیک کمپاوند دی. خو چې ارګینیک کمپاوند دی، دا ارګینیک کمپاوند راغلی د کوم ځای نه دی؟ اټ از derived from, it is come from plants. دا د کوم ځای نه راځي؟ دا د پلانټس نه راځي. دویم نمبر زموږ سره پروټین دی. پروټین، اوس پروټین ارګینیک کمپاوند وایي. دا پروټین راغلی د کوم ځای نه دی؟ دا پروټین راغلی دی د کوم پلانټس نه چې کوم پلانټ خپل گروث کولی شي، مینز ژوندی وي. موږ ورته په پښتو کې وایو هغه پلانټس چې کوم ژوندي پلانټس وي. ټیک شو؟ د هغې کې څه وي؟ پروټینز. دغه پروټینز په څه کې وي؟ په پلسز کې وي او په بیز کې وي. په څه کې وي؟ په پلسز کې وي او په بیز کې وي.
ټیک شو په دې کې زمونږ سره څه موجود وي پروټینز موجود وي او دا پروټین څه دي پروټین اکچولی زمونږ سره ارګینیک کمپاوند دي او نه ارګینیک او دا کمپاوند یعنی ارګینیک کمپاوند پروټین ارګینیک کمپاوند اټ از څه شي اټ از کم فرام plants دا د plants نه حاصل شوي دي ټیک شو third one زمونږ سره سره وایټامین دی بعضې ټیچر ورته ویټامین وایي دواړه ټیک دي مقصد یې پیژندل پکار دي نو وایټامین وایو وایټامین پکې څه کې دي ایپلز کې دي اورینج کې دي بنانا کې دي زه به داسې خبره وکړم چې فروټس دا زموږ سره څه دي فروټس دي په فروټس کې زموږ سره څه دي دا ایپل شو اورینج شو بنانا شو ایټسټرا په دې کې زموږ سره څه موجود دي په دې کې وایټامین موجود دي او وایټامین از ارګینیک کمپاوند دي ټیک شو بیا زموږ سره آیلز دي آیلز هم زموږ سره ارګینیک کمپاوند دي ځکه چې آیلز وایټامین پروټین کاربوهایډریټس لیپیډز فیټس دا به یا د انیمل نه راځي یا به د پلانټس نه راځي نو انیمل او پلانټس اکچولی چې د دې نه کوم څیز راوځي نو دې ته به موږ ارګینیک کمپاوند وایو دا زموږ سره څه دي ارګینیک کمپاوند دي ټیک شو ښه اوس آیلز سنفلاور چې کوم آیلز دي بیا اولیو آیلز دي ټیک شو پینټ چې کوم آیل دی ایټسټرا نور هم پکې داسې ډېر زیات آیلز دي سویابین آیلز چې کوم دي دا هم د څه نه حاصلېږي دا هم د دې پلانټس نه یعنی د پلانټس یې سره پلانټس یې بیگ سورس دی خو دا کم پلانټس چې کم پلانټس ژوندي دي نو د دې نه دا آیلز حاصلېږي آیلز وایټامین پروټین اینډ کاربوهایډریټ دا څلور وانه څه دي دا ارګینیک کمپاوند دا راځي د هغه پلانټ نه چې کم پلانټ څه وي ژوندي وي نو دا زموږ سره څه شی شو دا زموږ سره ارګینیک کمپاوند شو ټیک شو او دا یې سره دا یې سورس دی کم پلانټس یې سورس دی دا پلانټ یې سورس دی ښه بیا راځو ډیټ پلانټ اوس چې کم پلانټ مړه شي د هغې نه به موږ کم ارګینیک کمپاوند حاصلو نو په هغې باندې موږ بحث کړی کول موږ څه ته وایو کویلې ته وایو په کویلې باندې موږ په ډیټیل باندې بحث کړی و چې د دې تیاری څنګه کیږي کویله وایسته د دې فارم څنګه وي سالډ فارم وي که لیکوډ فارم کې وي د حاصلېږي د پلانټس نه که د انیمل نه حاصلېږي هغه خبرې موږ هم کړې وي نو بیا زموږ سره سره کویله دا کویله د څه نه حاصلېږي د ډیټ پلانټ نه د څه نه حاصلېږي د ډیټ پلانټ نه اوس راځو سیکنډ سورس د ارګینیک کمپاوند سیکنډ سورس دویم مین بیگ سورس کوم یو دی دا زموږ سره انیمل دی په انیمل کې فرست نمبر د انیمل نه څه حاصلېږي पेट्रोलियम ته حاصلېږي ټیک شو نیچرل ګیس ته حاصلېږي بل ته څه حاصلېږي پروټین ته هم حاصلېږي بل ته څه حاصلېږي فیټس ان آیل دا ته هم حاصلېږي ټیک شو ښه اوس په دې پېټرولیم باندې بحث کوو چې پېټرولیم زموږ سره ارګینیک کمپاوند دی سورس سره انیمل دی نیچرل ګیس ارګینیک کمپاوند دی سورس سره انیمل دی پروټین ارګینیک کمپاوند دی د دې سورس سره انیمل دی د دې پروټین چې کوم سورس دی لکه دا پروټین د دې نه چې کوم پروټین حاصلېږي هغه پلانټس دي ٹھیک شو دلته چې دا کم پروټینز دي دا کم پروټینز دي دا انیمل پروټینز دي دا انیمل نه چې کوم پروټین حاصلېږي بیا زموږ سره فیټس ان آیل دلته چې کوم آیل دی هغه کوم آیل دي د انیمل نه چې کوم آیل حاصلېږي په هغه لکه اگزامپل وایي اوس پېټرولیم او نیچرل ګیس پېټرول شو دا په پېټرولیم کې راځي کیروسین آیل شو موږ چې کوم په جهازونو کې کوم آیل استعمالو ډیزل شو دا خو تاسو پیژنئ بیا موږ سره سی ان جی شو سی ان جی چې کوم لاست وان زموږ سره دی نیچرل ګیس دا درې وانه دا بره چې کوم دا اگزامپل دا په څه کې راځي دا په پېټرولیم کې راځي دا لاست وان په څه کې راځي دا په نیچرل ګیس کې راځي دا دواړه ارګینیک کمپاوند دام ارګینیک کمپاوند دام ارګینیک کمپاوند د دې سورس سره د دې سورس انیمل ټیک شو ځکه چې دا څه شی دا یو ارګینیک کمپاوند دی بیا د اگزامپل دی ټیک شو ها بیا زموږ سره دویم نمبر سره پروټین دی ایګز شو مټن شو چکن شو بیف شو فش شو ایټسټرا په دې کې بس تاسو ته ملاوي په دې کې به تاسو ته پروټینز ملاوي خو کم پروټینز چې کم پروټینز د انیمل سره تعلق ساتي کم پروټینز د انیمل سره تعلق ساتي هغه پروټین به په دې سیزونو کې سوي تاسو ته ملاويږي نو دا زموږ سره هم پروټین ارګینیک کمپاوند او سورس انیمل دی ها بیا زموږ سره فیټس ان آیل ملک دی بټر دی اینڈ چیز دی ایټسټرا په دې کې به تاسو ته څه ملاويږي په دې کې به آیل اینڈ فیټس
تاسو ته څه کې ملاویږي. یو خو هغه آیلز دي چې کوم آیلز د بوټو نه حاصلېږي نو د هغې سورس څه دی پلانټس دی او بل هغه آیلز چې کوم آیلز د انیمل نه حاصلېږي خو د هغې سورس څه دی انیمل دی. دا زموږ سره ارګینیک کمپاونډ دی. دا اگزامپل دی دا هم ارګینیک کمپاونډ دی. دا اگزامپل دی چې د کوم سورس نه حاصل شوي دي هغه د هم ما په ټاپ باندې لیکلي دی یو چارټ مې جوړ کړی. خو دا خبره یاد ساتئ چې ډېر زیات ارګینیک کمپاونډ دی د پلانټس نه هم حاصلېږي د انیمل نه هم حاصلېږي. د پلانټس نه چې کوم حاصلېږي هغه دا دي د انیمل نه چې کوم حاصلېږي هغه دا دي. نور هم شته خو ما تاسو ته یو څو اگزامپل مخې ته راوړي دي او یو چارټ مې ته جوړ کړی دی. بیا ارګینیک کمپاونډ د ارګینیک کمپاونډ د جوړېدو یعنی ارګینیک کمپاونډ سینتھسایز کېده دا په لیبارټري کې یعنی اوس په دې باندې موږ لږ نور هم بحث کوو چې ارګینیک کمپاونډ دا اونلی د پلانټس او د انیمل نه راځي که نه ارګینیک کمپاونډ دا په لیبارټري کې تیارېږي. یو تیوري ده په هغې باندې به هم بحث کوو. بل فرست ارګینیک کمپاونډ چې چا سینتھسایز کړی دی په هغه باندې به هم بحث کوو. راځو سینتھسیس اف ارګینیک کمپاونډ. سینتھسیس اف ارګینیک کمپاونډ زه به تاسو ته یو بحث وکړم. یو تیوري وه یو سوچ و یو آیډیا وه یو خیال و هغه خیال هغه سوچ هغه تیوري ته څه نوم ورکړی شوی و وایټل فورس تیوري. یو ساینټسټ و برنالي یو ساینټسټ و د هغه پیش کړې وه هغه په دې تیوري کې دا خبره کوي چې ارګینیک کمپاونډ اونلی اینڈ اونلی دا به صرف او صرف حاصلېږي د چا نه د پلانټس اینڈ انیمل. ارګینیک کمپاونډ به څه نه حاصلېږي پلانټس اینڈ انیمل. ٹھیک شو. ښه دغه تیوري ته یې نوم څه ورکړی وایټل فورس تیوري ورته ورکړی و. ٹھیک شو. نو چې کله زمونږ سره ارګینیک کمپاونډ دا د پلانټس او د انیمل نه حاصلېږي یا داسې کمپاونډ چې کوم د پلانټس او د انیمل انسایډ باډي کې پروډیوس کیږي په دې تیوري کې دا خبره وکړه چې دغه کمپاونډ ته به موږ کم کمپاونډ وایي دې ته به موږ ارګینیک کمپاونډ وایو. خو دا یو سوچ و دا یو خیال و دا یو آیډیا وه. هغوی ته نوره آیډیا نه وه چې آیا ارګینیک کمپاونډ په لیب کې په لیبارټري کې هم پریپیر کیږي. ځکه دا وایټل فورس تیوري یو خیال یو سوچ یو تیوري و. In the beginning of 19th century په 19th century په سٹارټ کې یو ساینټسټ راغی. د هغه ساینټسټ نوم و د جرمن کیمسټ و کیمسټري والا پیډیټ اولر یو ساینټسټ دی. دوی یو څوک یو ایکسپیریمنټ وکړو. یو دغه ایکسپیریمنټ کې څه سینتھسایز کو په دغه ایکسپیریمنټ کې یو ارګینیک کمپاونډ سینتھسایز کو. دا ارګینیک کمپاونډ یې په څه کې سینتھسایز کو دا ارګینیک کمپاونډ یې په لیب کې سینتھسایز کو. نو چې کله دا کیمسټ راغی دغه اولر راغی دی ان ارګینیک کمپاونډ نه په لیبارټري کې ارګینیک کمپاونډ سینتھسایز کو نو وایټل فورس تیوري څه شو وایټل فورس تیوري فیل شو. ځکه چې وایټل فورس خو دا خبره کړې وه وایټل فورس تیوري خو دا خبره کوله چې ارګینیک کمپاونډ اونلی اینڈ اونلی پریپیر فرام د څه شی فرام د پلانټس اینڈ انیمل یا پروډیوس انسایډ د پلانټس اینڈ انیمل یا د پلانټس انیمل د باډي نه جوړیږي یا پلانټس انیمل په باډي کې انسایډ جوړیږي. نو دا خبره چې کله د ساینټسټ څه چلو کو یو ارګینیک کمپاونډ پریپیر کو د ان ارګینیک کمپاونډ نه په لیب کې نو دا تیوري څه شوه دا تیوري فیل شو. په دې سینتھسیس اف ارګینیک کمپاونډ باندې لږ بحث کوو چې دا ارګینیک کمپاونډ د کم ان ارګینیک کمپاونډ نه د کم ان ارګینیک کمپاونډ نه جوړ کو. ٹھیک شو. دا ایکسپیریمنټ په څه کې شو د بیګیننګ اف 19th century په 19th century په سٹارټ کې دا څه شو دا کمپاونډ سینتھسایز شو. ها دا فرست نمبر زمونږ سره سره دا فرست نمبر زمونږ سره دی پوټاشیم ساینیډ. دا سره پوټاشیم دا پوټاشیم دی دې ته موږ ساینیډ. ٹھیک شو. پوټاشیم ساینیډ پلس دا سره امونیم کلوراید. پوټاشیم ساینیډ او امونیم کلوراید دې ساینټسټ راوغوښت او دا یې څه کړو دا یې هیټ کړو دې له هیټ ورکړو. نو چې هیټ یې ولې ورکړو نو دې نه څه جوړ شو امونیم ساینیډ ته جوړ شو. اب KCl ته ریموف
KCl ته ریموو شو خو د امونیم ساینیډ په دې فارم کې چې کله دی نو دا په ایکوس فارم کې نو بیا څه ته واوښتو ایکوس فارم ته بیا د دې نه په اخیره کې څه جوړ شو په اخیره کې دا یو کمپاوند شو دا کمپاوند زموږ سره سره دا کمپاوند زموږ سره یوریا ده یوریا موږ څه ته وایو سره نو دا اکچولی ارګینیک کمپاوند فرست synthetic organic compound in laboratory هغه زموږ سره هغه زموږ سره یوریا ده او دا یوریا دا پیډریټ اولر یو ساینټیسټ دی دا for first time باندې د inorganic compound نه پسو ارګینیک کمپاوند جوړ کو خو ترو هیټ ورته دا خبره ځان سره یاد ساتئ چې کله د ارګینیک کمپاوند جوړو نو د اکچولی د ارګینیک کمپاوند په ریل کې نه جوړو دی چې کله د ارګینیک کمپاوند جوړ کړو نو د ارګینیک کمپاوند سډنلی جوړ دی بل یو ایکسپریمنٹ کوو ٹھیک شو بل یو ایکسپریمنٹ کوو نو په لاست کې سډنلی دا یو کمپاوند جوړ شو ترو څه شي ترو هیټ د څه نه د ان ارګینیک کمپاوند پوتاشیم ساینیډ او امونیم کلوراید دا ان ارګینیک کمپاوند دی د ان ارګینیک کمپاوند نه کم کمپاوند جوړ د ارګینیک کمپاوند جوړ نو چې کله د ارګینیک کمپاوند جوړ شو وس کا فرض کا مونږ سوچو کو نو فرست سٹارټ کې د ارګینیک کیمستري ډیفینیشن څنګه وو فرست سٹارټ کې د ارګینیک کیمستري ډیفینیشن هم داسې وو چې هغه کمپاوند چې کوم کمپاوند د پلانټس او د انیمل نه حاصلېږي هغه کمپاوند ته به موږ څه وایو هغه کمپاوند ته به موږ ارګینیک کمپاوند وایو چې کله دا کیمست راغی دا اولر ساینټیسټ راغی دی ارګینیک کمپاوند سینتیسایز کو په لیبارټری کې نو چې کله سینتیسایز کو نو د ارګینیک کیمستري ډیفینیشن هم لک چینج شو ډیفینیشن کې چینج راغی ډیفینیشن یې څنګه چینج راغی ډیفینیشن بیا داسې شو چې د ارګینیک کمپاوند د ارګینیک کیمستري ډیفینیشن یې داسې شو چې د سټډي اف هایدروکاربن and their derivatives یعنی موږ به په ارګینیک کیمستري کې د هغې کمپاوند سټډي کوو چې هغه هایدروکاربن وي what is meant by hydrocarbon hydrocarbon means those compound which made from only hydrogen and carbon so it is called hydrocarbon compound هغه کیمستري چې په کومې کیمستري کې موږ هایدروکاربن څه کوو سټډي کوو یا د هایدروکاربن نه چې کوم کمپاوند راغلی دي کوم کمپاوند ډیرایو شوي دي دې ته به موږ څه وایو دې ته به موږ ډیرایویټیو وایو او دا سټډي به موږ په څه کې کوو په ارګینیک کیمستري کوو نو چې کله دا په لیب کې زموږ سره دا یوریا جوړه شوه دا فرست سینتھیټیک ارګینیک کمپاوند دی د ان ارګینیک کمپاوند نه جوړ شو نو ډیفینیشن چینج شو اوس میلیون اف ارګینیک کمپاوند دی او موږ په لیب کې جوړو اگزامپل یې سره example pens منچو ته کم دا رنګونه وایي ٹھیک شو ها بیا زموږ سره پلاستیک دی ربر دی سره میډیسن دی فایبر دی کاسمیټک دی فرټیلایزر دی انسیکټیسایډز دا ټول زموږ سره چې څومره دا ارګینیک کمپاوند دی دا ارګینیک کمپاوند اوس موږ په څه کې پریپیر کوو دا اوس موږ په لیبارټري کې پریپیر کوو په لیبارټري کې څنګه پریپیر کوو چې په فرست ټایم باندې دې ډسکوري وکړو نو خبره خو اسانه شوه ځکه چې وایټل فورس تھیوري کې خو دا خبره وه چې ارګینیک کمپاوند دا به صرف او صرف د څه نه جوړېږي دا به صرف او صرف د پلانټس او د انیمل نه جوړېږي نو د پلانټس او د انیمل د باډي نه به پریپیر کېږي خو دې دا وایټل فورس تھیوري څه شوه د دې چې کله دې دا کم سینتھیټیک یوریا یې سینتیسایز کړه د دې نه بعد په دې تھیوري کې څه راغی خلل راغی مینز دا فیل شوه نو دا زموږ سره څه دا زموږ سره سورسز اف ارګینیک کمپاوند او بیا څه سینتھیسس اف ارګینیک کمپاوند په دې باندې زموږ سره دا نننی ویډیو